او چې کوم د اسباب ولاندې اسباب استعماله خدا باندې کې ډاکټر او دارو جوړ کړو عقیده وسی چې بازارو کې ډاکټر پلاس کې شفا چا جوړه الله الله اکبر الله چا ته محتاج نه دی موږ چا ته محتاج دی الله نام یعنی د ولاد میولاد نه بجې سره نه پلاس زوی لور دانیستا نصار وسی نشتا بار نصار بلار نکر میا بلکل نشتا مستحل صاحب وطم ولا ملدا می بی بیشتا نبچیشا دروت نگه محتاج ہے خدی تا امون محتاج ہے چه دروت روڑے دروت کور تراشی خدی تا امون محتاج ہے یو کنا ہے حلقا محتاج ہے یو کنا ایڈا ڈبوے بیوی رو کیو تا محتاج ہے ڈالے وی اجي دی واده کړی نو بی بی او کدا واده دی نه کړی نو ما په مور او خو چې دا هم دې دار سار لوري ګرما پر هغه وسره بیا دی او کوم دې دار چې په واسه پر دې یو په وخت په مور نه راځي نو یو څه تا څه ګرندا او ته پرې او چې بیا راځي چې انا کې دا د شیشې د تاسو په کړی بیا نه د تندري په کې نه د تندري ټیک به کنه راځي جامعه ورته وباسه ناري نصاب دي رواني دا کولر ټاک دي د رواني اغري بلانه لري دا وري هغه سم دي دا د شرطي کې مثالون درته ویني او بیا به د اخي سوي مارې کې درته ویدان دی ازوک راځي دا فرند دي او دا مين دي دا څه وخت نه کوي پروند نه کوي خدای کباب تر شي وي هم درته پته تدنا من معنا راغلی هم در تکی پال گرمه کې لګیا دا ماشوم جاری هغه ماشوم در تکاله راي سپلای در تپالش کیا پټکی در تای گری او چې سو ګیر اخری دا جامت سامان انتظار ورته هو دا څه لګنه دا څه دې تابعدارې در تاولانې نیکانې او صالحانې او چې کوم عالم څه دې هلمې کړې خدا خدای دې هغه نه خبرې بیا هغه د نبی روټم په اړه بری منځل دې بیا په سجان ما ته د تصدیق لاس کې درکې او په کتاب ته دې چې نو کتاب مونږ درته راځي ما له مشکا تر والا په دې یو باندې درته راځي ما له چه په حقا په مونږ دې له خو یو خبر درته کوم نو یو مولوی صاحب دې هغه وی څه دې اړه ما خدای دې په هغه ما د سکه استاد د مشکا شریف په او دې ما کاویہ خور مشکات سری بڑ کتاب دې او کاویہ له ورته کتاب ما او دې چیرې را په حقا وی شه مې ګین د مشکات نه مو ته کاویہ ته دا ما دې په کوم کې ته راځه په دې د سینې اره ولا دا ولاته او ته سره ورما دل جاه نو دغه دې چې په کوم کې ته راځه چې په دې شریعت مطابق شریعت مطابق جون بتیر وی بالکل او وی شریعت کے سب کا وعدہ دا وی شریعت کے سارے مو لوگ کا خدمت فرمانی شریعت کے مال ازان لکور رہے شریعت کے سارے خویندو دلیوار خدمت پمانی سکا بس دم اتا سردان لکور رہے کہ مال ازان بیدا کے شریعت دا سپا مصیبت دے سارا سوکتا آنے میں محترم سارا سوکتا اما د کار ته پټ څه کوي د مور څه کوي ما جوړه په دې څه کوي وینا سما سره واده په شریعت مطابق به بدې ته بس سره یو خیال به بالکل ټیک تا دا د پلان د کوټم اما د مور په واده فرند اما د ما شومان په کار ته مت پتا نه تمه کوا په کولې ته د شریعت مطابق مو ته جون تیر وي یو په شریعت کې ما د سره خو دې دې یو بابا ما یې ته د ما لري راکړې نه با
بدري في هذا المكان ده هي صحبته مراسله كده او بيقف فرمايت فما ده شاب بدل احسان نيستا كما سر جاءت يقول اقول ده بدل مر خلاص كده عامل لك فما ده شاب بدل احسان نيستا تو ما هو خلاص كده يا وكس فاتري الى را احسان او في كده لما دي شرط بعد دي فرديدي اغلب الله ده هذا في كده بدل قيامت فرض ورقياسه في حضرت ابو بكر أنا خبر